ماي اي ام غريب هذيك دي الوتر خيو كاردي مع مخك انه دا خوي زي ما كارلو لو كنت غزال مسموح. خوص خراب شو خراب بدي شو تدير ميس يوس شو روشو اهلا وغورا تي خبولي پتي خبوري شو روكو ندل تي پا مرائي گوتي كي خوده خبي گوتا لار دا غورا دا غا رور مي دوزا يا وستا غا شو روشو هلتم ودلتم ورقة زرب بس بالموبايل زرب بس اسی چې کول لا لاړه ما فرند می ماته شیر کړو ما چې داسې او مې کتل زرب تاسو بس بالموبايل را لما زم بيجو تنا نوزه مدير وحباس راځه ته مخکې شه در پسې يم مش خلق بیا وي بیا ينتري وشو ګوره مره راځه بس چې پریده کنه پریده بیا به ماته خیرې کې انا راضي يا سيما تميم لا اغاو سيما ريكوست كلان دي كول انوايت ميكا شازيب لالا هلا كذا ما ده نوم تاتا تشاو خو بي اختي وزا لا دي لاغ ريكوست واچو سيما لا ريكوست او كلان دي ماتا كول جميل عدنان بس وقتي ده غټو خلکو غټ قسمتونه هاو بولا ده خبوري دي ټیکتي ټولې خبرې دې ټیک دي خو لږ څه چې دا قسمت دا غټ ټچا دی خو زه دغه ګورو دا مړه بس په خپل قسمت باندې همیشه شکر وباسي دا ډېر څه تله لک لک شکر دی ډېر ته یو کس مسج کړ او تاسو کړ یو جیپ ولاړ دی او ازما دا بابا دی هغه کس ته ما ویلی ما ته ته مسج وکړو هغه جیپ خرڅی ما ته ویلي عجیب ما تاسو سره عجیب ما تاسو سره یو ویډیو کې لیدلې خجي او ما په اختر کې باغې کې ویډیوز جوړ کړیو نه هغه ته ما ویره ما ته تفوس وکړه دې ټیم باندې ما تاسو کال کړی هلو السلام علیکم زمیر خان ته دې وعلیکم ټیم السلام باندې څنګه یې سیما سیما نا ګلالې ګلالي لا خو غدل ته چګر دا خو غدل ته چګر زیدا غدا دا هغه والا د توفل فرند چې د ګلالي هغه هغه زموږ خلاو آی تھنک هغه आवाज راته ښکاره ما وی کسیما دا دا ولې دا غیب شو بس چورې خپه شو وسیما ویلکم